السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. امید لرم چې ټول به ښه او د صحت جامه به مو په تن وي. په نننۍ ویډیو کې مونږ د سکرین سیور باره کې خبره کوو چې مونږ څنګه په خپل سیسټم باندې سکرین سیور لګولی شو. نو زه چې ویډیو سٹارټ کوو د ویډیو سٹارټنګ نه مخکې دا وړوکی غونته گزارش کوم. और वो जो लाल वाला बटन है उस पे भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए. حاجی زه به راشم په موز باندې به رائټ کلیک کوم او پرسنلایز ته به راشم. ما سره سکرین سیور لګېدلی دی. زه به دې نه سکرین سیور ختم کوم. اوکې به یې کوم. حاجی سکرین سیور نان اپلای اوکې. تاسو که ما سره سکرین سیور ختم شو او را به شما دې کې تاسو 3D ټیکسټ هم لګولی شئ، بلینک پیج هم لګولی شئ، ببلز هم لګولی شئ، میسټیفای هم لګولی شئ، فوټوز هم لګولی شئ او ریبنز هم لګولی شئ. مونږ به یو یو وکړو. 3D ټیکسټ که لګوئ نو دې ځای نه 3D ټیکسټ سلیکټ کړئ او سیټینګ ته به راشئ. تاسو به کوم کسټم ټیکسټ تاسو لګول غواړئ 3D کې هغه به دلته کې انټر کړئ. څنګه چې تاسو ګورئ چې ما انټر کړی دی، حضرت علي ما انټر کړی. د دې ځای نه تاسو ریزولوشن کنټرول کولی شئ، دې ځای نه تاسو سایز کنټرول کولی شئ. حاجی بیا به موشن ته راشئ. موشن کې مول تاسو روټیشن سپیډ زیاتولی شئ، کمولی شئ او روټیشن ټایپ هم له دې ځای نه ورکولی شئ چې کوم یو ستاسو خوښ وي هغه تاسو له ورکولی شئ. حاجی زه به اوکې کوم او زه به پریویو کوم. دا تاسو سره داسې راځي، خو تاسو به یو منټ پورې تاسو ورته ویټ کوئ. موس هم به نه خوځوئ او کیبورډ کې به کیم نه پریس کوئ. حاجی که تاسو دا نه خوښه نو بیا به راشئ واپس دې ځای ته او بلینک پیج به واخلئ. بلینک پیج به تاسو سره داسې راځي لکه پریویو. بلینک پیج به تاسو سره دغه شانتې خالي راځي. حاجی که چېرې بلینک مو نه خوښ ببلز پې لګول غواړئ نو ببلز به سلیکټ کړئ او اپلای باندې به کلیک کړئ او اوکې به یې کړئ. تاسو سره ببلز ولګي لکه پریویو یې زه اخلم. حاجی دا خو شو ببلز. که چېرې تاسو میسټیفای لګول غواړئ نو تاسو میسټیفای باندې کلیک کړئ او اپلای باندې به کلیک کړئ اوکې به یې کړئ. تاسو سره به دا ولګي لکه پریویو یې داسې ده. حاجی که چېرې تاسو فوټوز لګول غواړئ نو فوټوز پې هم تاسو لګولی شئ. ما دا یو فوټو پې لګولو. سیټینګ ته به راشئ، بروزر ته به راشئ چې کوم ځای کې تاسو سره فوټو پروت وي هغه ځای نه به فوټو راولئ. ما سره په ډیسکټاپ دا پروت دی. زه به ډیسکټاپ سلیکټ کړم او اوکې به یې کړم، سیف به یې کړم. ما سره دا دی ولګېدو. حاجی پریویو یې مونږ سره داسې به راځي. که لګول پې غواړئ فوټوز نو بس په اپلای باندې به کلیک کړئ اوکې به یې کړئ. دا تاسو سره ولګي. خو سیټینګ ته به ځئ ول به یې بروزر نه راخلئ. حاجی که ریبنز لګول غواړئ ریبنز باندې به کلیک کړئ، اپلای به کړئ اوکې به یې کړئ. پریویو به یې مونږ سره داسې راځي. حاجی نننۍ ویډیو دې ځای پورې وه. که تاسو د دې ویډیو نه څه زده کړي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره خوا کې بیل آیکن هم پریس کړئ چې کوم ځای مې ښه ده او باز اوسئ. د الله په امان.